سر کله وکان چې څومره دی هغه باسي دی یو باندې دوی ګور مونږ ته شاته وایي یو درویش پکې دې څو چې څنګه دی راغلی یو شاید او د سرکل فلټران چې څومره دی هغه خپل وکي خپل دې سرکل ترازی هغه بل یو چې هغه دې شاته دی باونډري فلټران چې څومره دی هغه دې بيخي په لاندې دی یو مخ څو قدم مخ نه ځان لري او دې په شاټ باندې چې هغه دوه وایي د لیست سیالی لومړی لوبه د میوند اتلان او پامیر لیجنز لوبغاړي ترمنځ ترسره شوه. د لوبې پچا میوند اتلان وګټله او دوی لومړی د توپوهنې بریک آؤټ کړه. د دوی لخوا نه د دوی لوبډل مشر شرف الدین اشرف چې خپله د کندز دی هغه هوم ګراوند دی همدا خپل میدان دی هغوی هغه سنچری ووهله سنیزه یې ووهله او د هغې تر څنګ د دوی بل توپوهونکی اسلام زازی و چې هغه هم نیمه سلیزه ووهله نو دوی دواړو بهترینه ملګرتیا وکړه او په پای کې د خپلې لوبډلې لپاره 240 منډې جوړې کړې او سیالي لوبډلې ته یې د 215 منډو هدف وټاکه. زه فکر کوم چې دوی پیل ښه نه و په لومړیو کې زر زر نفر آؤټ شو خو په وروسته کې دوی یو ډېر ښه هدف وټاکه او زه فکر کوم چې دوی په لوبه کې تر دې مهاله برلاسي دي. خدا به وروسته معلومیږي چې دویمه پاڼه پاتې ده چې دغه سیالي د چا په بریا باندې پای ته رسیږي. زما شرف اول خو مبارکي درته وایم چې نن دې د لیست سیالیو په لومړۍ لوبه کې د خپل لوبډلې په ګټه باندې سلیزه ترلاسه کړه. نو نن په وشتنځای څنګه او ځکه لومړی کې چې ستاسې لوبغاړو توپوهنه پیل کړه یو څه ستونزمنه معلومېده خو تاسې چې راغلی سیټ شوئ بیا داسې توپوهنه معلومېږي توپوهنه ډېره اسانه ده. وشتنځای باره کې او د خپل اننګز باره کې یو څه معلومات راکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. بالکل لکه سره کوم ستاسو مو لیدل اول سر کې بل مخالف ټیم لوګ بالرانو ډیر ښه بالینګ تر سره کړ سره کوم چې وشتنځای و اول سر کې عموما لیک سختي هغه سر کې موږ وکټ له لاسه ورکړل نو بیا هم موږ کوشش وکړو چې وکټ باندې څومره وخت تیر کړو دا اورونه موږ ولوبو نو موږ کولای شو یو هدف مخالف ته وساتو. نو موږ د ما خپل هدف دا و چې څومره په وکټ باندې ایثار سو هم دومره رنس کیږي ځکه کولای شو موږ چې په هغه نور بالران دوی کوشش کوو وکټ پسې لاړ شي نو دغه نه موږ ګټه واخیستله چې رنزونه هم راتلل او موږ اخره پورې وکټ هم وساتل او 500 هم پرول. بسم الله الرحمن الرحیم. نوم اسلام زازی د پکتیا یم. نو اولین ځل چې کندز ته راغلو ډېر ښه ماحول ډېر ښه ګراوند ډېر خوندور نو ډېر خوند مې ته نه واخیسته اولین ځل چې زه خپل هم راغلم کندز ته او نو را به شمه ټیم په اړه به خبرې وکړم. نو زمونږ سر کې 4-5 ډېر زر آؤټ شول نو ما او شرف ډېر خبر نه شي پکو نو کوچ او کپتان ما ته دغه پلان و چې ته به زه اخره پورې به وکټ وترې ما مګه پلان باندې لاړم اخره پورې الحمدلله رنز مې مخکل ټیم ته مې مخکل ځان ته مې مخکل او هغه سره شرف هم هنده پکو. لیست سیالیو نن لومړی لوبه ترسره شوه. په دغه لوبه کې د میوند چمپینز او همداسې د پامیر لیجنډز تر مابین په زړه پورې لوبه د یو ورځنیو لوبو په دغه لړۍ کې په زړه پورې لوبه ترسره شوه چې د میوند چمپینز لوبډلې په اویا منډو باندې ماتې ورکړه پامیر لیجنډز ته. په زړه پورې لوبه ترسره شوله او د نن لوبه کې که وګورو ډېر په زړه پورې پرفارمنس وسو له هر خوا. لومړی خپل مېلمانو له تاسو سره معرفي کوم. په پریزنټیشن سرمنی کې زموږ سره قدرمن مېلمانه دي حفیظ الله شمولزی د کندوز د کرکټ بنسټ ایښودونکی، احمد یما راشدی د اتصالات مخابراتي شبکې استازی. په پریزنټیشن سرمنی کې دواړو ته هرکلی وایم. د نن د لوبې هغه څوک راغواړو چې په زړه پورې ډګر ساتنه توپوهنه توپاچونه 3-1 ورته ویلی شو. په زړه پورې لوبه یې ترسره کړله. د لوبې غوره لوبغاړي ته به د 10,000 افغانیو چیک ورکوي یما راشدی. شراف الدین اشرف د میوند چمپینز لوبډلې لوبډل مشر یو سلیزه په دغه لوبه کې دوه وکټې واخیستلې شل منډې د 8 اوور په بدل کې او ایوار به ورته ورکوي حافظ شمولزی. لومړی خو د لوبډلې د بریا مبارکي درته وایم. دویم ستاسو سلیزه او په زړه پورې توپاچونه وکټې مو ترلاسه کړې د لوبې غوره لوبغاړی شوي. دا راته ووایاست چې د نن په لوبه کې په د کوچینګ سټاپ همدا پلانګ درکول شوی وو که تاسو نن یو څه ډفرنټ غوښتل چې د نن په لوبه کې وکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. لکه سره کوم ستاسو ته معلومه ده نن د ټورنمنټ اول میچ و د پچ اندازه هیچا تم نه کېدله خو بیا هم معلومات کړی و چې دلته سره کوم ګرمي ده نو دلته چیز سخت دی
نو منگا اول سر کیم دا ټول علاقمند ته ویلی چې کوشش وکاو چې 300 رنز د منګ هدف وي ځکه چې دی یو ورځنی لوبو چې هر کوم حالت راځي تا باید چې هدف 300 وي دا یو ضرورت دی بولې یعنی یو ریکوایرمنت دی نو هدف چې دی هغه بیا باغ کې کوم مشکل حالت راځي او آسان راځي نو بیا هم کوشش مطلب هغه هدف ته معلومي موږ سره چې کوم روزن کې او جاوید نوري هغه دغه ته پاتې شوی دغه اکیډمي کې کوچ دا نو هغه موږ ته ویلي وو چې ټاس کله وګټو موږ اول بیټنګ کوو خو بدبختانه شرف ټاس وګټو بیټنګ وکړو هغه اوس موږ ته خاده فراکا ډیره مننه درویش رسولی بسم الله الرحمن الرحیم والا میدان نو بود و مسابقه اول بود دیگه ما مشوره کې کده بودیم کې ټاس پرتیم او بیټنګ ټاس ببریم ما بیټنګ کنیم دیگه بدبختانه ټاس باختیم و توانستن یک هدف خوب برام بتن دیگه ما هم کوشش میکردیم که هدف پورا کنیم خو پارتنرشیپ یک کمی خوب نشد یک تای ما یک کمی زود رفت پارتنرشیپ خرد شد همو بود که باختیم تشکر و خوش هستیم که گفتیم ما که ای در ای ولایت کندز که شوه ما میخواییم و کرکت بورد از این خواهش میکنیم که در ولایت های دیگه هم اینو مقصد میدان های خوبیش جور کنه تا امی بچه های تیم ملی بیاین و او را تشویق کنن د خوش قسمتی د مونږ د ټیم لپاره وا خلو به وشو مونږ ډیر ښه لکانو خو فیلډینګ خو بولینګ تر سره کړو نندارچانو ته ډیر پزړه پوری لوبه وا ډیر خلک راغلی وو زه خبر شوم چې د بغلان نه مزار نه شمالي ولایتونو ور زینو نه خلک راغلی وو خدای دی وکړي چې دوی لپاره د غلوبي او د سیالي د دوی لپاره یو لفت وګرځيږي اخوان ترې واخلي ځکه چې د فرصت برابر شوه نو مونږ ټول علاقان ډیر خوشاله دي ځکه سره کم چې مینه د خلکو مونږ ته راکړې ده علاقان چې بازار کې ګرځي کندز کې ګرځي ډیر خوشاله دي.